وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم عليه. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز الله. عليكم العلم فإذا وعلماء فإذا أنا علماء هذا القرآن والحديث قرآن من دار من هذا الدرس ويوم السنة ولدي عنوان دي الأستاذ مقام وفضيلة أو أدب واحترام. إن شاء الله لدينا وداسة كبيرة في هذا الشيء بشرط لدي جتاسة لدي إخوان متوجين ناسي بالبيدار ناسي ومحبت ناسي قبض الجلال دي ما ترى صحيحنا أشكر صحيح ويقول توفيقات تيم درس كما تشتغيل وجدار مديني منوري توفر هذا درس ما تبكره إن شاء الله من بقرشي لاني لاني أجل مولا تبوالا جهان أستاذ ديرا عجيبا هستي استاذ چې دا قوم محسن وي او استاد مونږ ته رڼا راکوي زمونږ اخلاق ښایسته دی مونږ ته د زندګۍ آداب ښایي مونږ نه د معاشرې ښکلی او صحیح انسان جوړوي او مونږ ته د نیکۍ لاره ښایي. استاذ د انبیاء کرامو علیهم الصلوات والتسلیمات جانشین استاذ هغه کار کوي چې هغه انبیاء کرامو علیهم الصلوات والتسلیمات کوي. ابن ماجه افتتاح الکتاب باب نمبر 17 حدیث نمبر 239 کې را نقل کوي فأخبر النبي كريم صلى الله عليه وآله وسلم إن شاء فرمائي إنما بعثت معلما بشكا ذا معلم يعني أستاذ رانيه قليل شوي دي فرمان مبارس رأي ده أستاذ بمقصد باري چار جان لگواري يعني دي مبارك أخبر أستاذ صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د مبارک صلی الله علیه وسلم شاگردان او صحابه کرام مبارک د محبوب صلی الله علیه وسلم سره به حد محبت کو او د مبارک به ډیر ادب او احترام کو کله هم دا وی مبارک نو مخ کې نه دي دا هغوی پاواز خپل آواز اوچت کړی نه دی کوم امر چې ورته کړی دی هغه یې پوره کړی کله هم نافرمانی نه کوله
محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بکین آستر دیبم کین آستر دا سے بناس تو لکا چی پسرون ای مارغان ناس کلک ہمو خوالی گی نو آغا مارغان بوالی دا دا نہایت ادب مظاہرہ دیو جن مونگ لہم پکار دی دا استاد دیر ادب و احترام کو پاک آغا زمون دا ظاہری دا مستادیو کدا باطنی علوم استاد دا طول و احترام پا مونگ بانی لازم کله هم چې استاد سره ملو شو نو هغه ته سلام پکار او چې د هغه نوم اخلي نو په احترام سره یې نوم اخیستل پکار د هغه په حق کې دعا کول پکار دي ځکه د علم برکت هغه چا ته ملاویږي چې څوک د خپل استاد ادب او احترام په کتاب جامع فی آداب العالم والمتعلم صفحه نمبر 833 کې دا حدیث مبارک را نقل کرے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی چھے تواضعوا لمن تتعلمون منہو یعنی چھے دچانا علم آسلوئی دا غی احترام کوئی حضور علیہ السلام مبارک فرمائی استاذ روحانی پلاری اور پپلارانو کے بہترین پلاری امام فخر الدین رازی علیہ الرحمت اور علامہ محمود علوسی علیہ الرحمت دی پخبر و تفسیرنو کی چیزیں تفسیر کبیر دے بل تفسیر روح المعین اگر کی دیکھی فَإِنَّ الْآبَاءَ ثَلَاثَةٌ بے شک پلاران دریل من علمکا ومن ولدکا ومن زوجکا یو آغا چت د چاکور کې پیدا شوی ستا خپل پلار دویم هغه چې خپل لور تا ته واده کړي وي یعنی سخر مبارک او دریم هغه چا چې تا ته علم ښودلی دی وخیر الاب من علمکا خو په دې پلارانو کې بهترین پلار هغه دی چا چې تا ته علم دین ځکه ستا والد ستا د بدن پرورش کوي استا ستا د روح پرورش معجم المناهی حرف المیم کې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ قول را نقل کوي چې هغه مبارک فرمایي من علمني حرفا صرت له عبدا چاچه ما ته یو حرف هم خودلې زدا غلام حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ده حضرت علی رضی الله بل قول هم ده من علمك آیه من الكتاب فكأنما ملك رقق رقق ان شاء باعك وان شاء اعتقك چاچه تا ته یو آیت د قران پاک خود اغستا مالک دی خواہ کاغتا خرسی یا تا ازادی اغت اختیار حضرت علی کرم اللہ وجہہ اقوال میں دا بیان کے داغ علمی مقام پر امم ہو رہے او علمی کمال پر امم ہو رہے ترمذی شریف کتاب المناقب حدیث نمبر 3717 کی د صحابه کرامو داغه د مکی مکرمه والد او کده مدینه منوره والد مهاجرین صحابه دي او کان سوار صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دي دا هغه طول متفق قول داري زمون سره یو معیار یو تلدا یو کسوتی دا چې پاغه باندې مونږه کرا او کوټه معلومه وو چې مؤمن څوک دی او منافق څوک دا غوینه چې تاسو کړی شو چې تاسو په عام خلکو کې مؤمن او منافق څنګه پیژنئ نو صحابه کرام و بارکان ورته فرمایل چې کنا نعرف المنافقین ببغضهم علیا
من منافقين ده حضرت علي رضي الله عنه سره په بغوش کولو باندې دا زمون میں یار اس دیکھو الگ بندے خب توجیش الحمدللہ منگا اہل سنت و جماعتیو منگا دا صحابہ کرامو خاص کر دا یارانو کمینس کی دا ترتیب فضیلت قائلی ہوں من حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور اسلام اول یار گنو دیم حضرت عمر رضی اللہ عنہ دیم حضرت عثمان جن نورین رضی اللہ عنہ سنورم حضرت علی رضی اللہ عنہ اس بحث دے دا علم بارک دل تک دے علم علی رضی اللہ عنہ پا زبان النبی صلی اللہ علیہ دیکھے لگ غندے تاسو سو چکے ہیں اور دیتا ذہن تازہ کی چتا سے پیش ہے حاکم پا مستدرک کی جلد نمبر 3 صفحہ 124 کی یہ حدیث مبارک نقل کرے عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا مدینة العلم وعلی بابها ومن اراد المدينة فليأت الباب حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت دے مبارک فرمائی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی لی چھ زد علم خاریم او حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داغی دروازہ دا او سوک چھ ارادہ خار پر داخلے دو علری نو آغادی پر دروازہ باندھ رہا دا سی انہ فرمائی لی جانا قریت العلم رضا علم کلیم یا قصبیم بلکہ وہ فرمائے چیز خار دا علم یا سہو مخلی نمال رازی ہر سما سرد کم سس چی چرتہم نملاوی گیا غزما قدر کی ملاوی ما تراشی زخار دا علم یا اور دروازہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ در پخوانی زمانی دستو داو لخار نبا چاپیر چار دیواری و حلے کے دا اغیط بے فسویل ویلو چی پاگے کے بے مضبوط دروازہ لگے درے وا دید پارا چسو کملاور حملو نکلی یا سو پخپل فخ خار تا داخل نشی او کسو خواہ تا داخلی گی نو پا دروازہ برازی کسو دروازہ پریدی او پا دیوار بانے ہم دا سرا وولی نو مجرمی سابی غل او ڈاکوی سابی نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایمان او اسلام پا خپل مضبوط قلعہ کے محفوظ سادل او دہاغی خار او کنی دروازے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زما خبری تو ہم خیال شکر او دا خبرہ ہم دیر ضروری دا کہ ہر مکان کے دروازی ضرورت نہیں کم مکان کی چسنی کاغیت دروازہ بھی او کنین و فرق نگور نائی او پا کم مکان کی چی قیمتی خزانہ بھی سامان بھی بیاد آغی دروازہ ہم خمزبوط بھی چی غالی مات نکی آغی دروازہ تالا ہم خمزبوط لگی دنی بھی او دا دروازہ سیز او گدوالے او گنوالے ہم بھی صحیح دا گیا اس لگو گو رہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک پخار کسی کہ داغی دا حفاظت دا پار دروازہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اگر دور
فدغه خار د علم کی قیمتی خزانه قران عظیم الشان سبحان الله د ایمان دولت دے سبحان الله یقین او اخلاص دے سبحان الله دے کہ د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د صداقت مرغلوری دی دے کہ د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ د عدالت ہری دی دے کہ دا حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالی عنہ دا سخاوت او شرافت جواہرات او یاقوت دی نو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دا خزانو قیمتی اشیاء دا حفاظت ذمہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تورک زکا چی دا خار کی زکا چی دا خار کی علم ہمشتا او حلم ہمشتا او په دغه خار کې قران هم شته او حدیث هم شته او په دغه خار کې حکمت هم شته او عظمت هم شته او په دغه خار کې ظاهر هم شته او باطن هم شته او په دغه خار کې نبوت او رسالت هم شته او خلافت او امامت هم شته صداقت او عدالت هم شته شرافت او شجاعت هم شته او په دغه خار کې شهادت هم شته او ولایت هم شته او په دغه خار کې عزت هم شته او برکت هم شته دغه خار چې د هر نعمت نه ډک دی هر نعمت پکې شته د هغې محافظ حضرت علی حیدر کرار رضی الله تعالی مطلب داري چې د حضرت علي رضی الله تعالی عنہ دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سینې مبارکي هغه علم دی چې دته ورکړی دی نو دروازې نه هغه څه ملاویږي چې په خار کې دروازې نه هغه څه ملاویږي چې څه په خار کې کوم علم نبوت چې په دغه خار کې دی دا غیر تقسیمون کې حضرت علی رضی الله تعالی او حضرت علی رضی الله د حضور صلی الله علیه و آله و سلم په تمام صحابه کرامو او اهل بیتو کې د ټولو نه زیات علم د حضرت علی رضی الله تعالی هو سره حضرت علی رضی الله تعالی هو اعلم العلماء او دا هغه دلیل داره چې په منتخب کنز العمال علی هامش مسند امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علیہ جلد نمبر 5 صفحه 33 کی دا روایت را نقل کړی دی چې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ راوی دا حدیث مبارک دی چې رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک فرمایي چ اعلم امتي من بعد علي ابن ابي طالب رضي الله تعالى عنه زما په امت کې زمانہ رسول طول نه زیات وی عالم حضرت علي رضي الله تعالى اوس لګ وضاحت کول غواړم چې زمونږ ذهنونه صفاش نمبر 1 علم نبي صلى الله عليه وسلم بخاری شریف کتاب العلم حدیث نمبر 92 کې راغلی دی حضور صلی الله علیه وسلم مبارک په اجتماع د صحابه کرامو کې پر سر منبر اعلان فرمایل چې سلونی عما شئتم سلونی عما شئتم معنی چې د سشي په باره کې سوال یعنی تپوس کوي نو حضور صلی الله علیه وسلم دا لفظ مطلق فرمایل سقید اون لگولو یعنی کله دنیا په باره کې ویو کله آخرت په باره کې ویو معنی سوال کولای شي دا حدیث مبارک د حضور صلی الله علیه و آله و سلم وسعت علم ظاهره مثال پتاور تاسو معنی د کوم سیاسي خبرې په باره کې تپوسو یا د جغرافیه په باره کې یا د ریاضی په باره کې چې زه تاسو ته وایم چې زه په دې نه پوهېږم
کمانه تپوس کوي نو په دینی مسایلو کې رانه تپوس کوي ما چې د خپل استادان خدمت کړې دا غوینې مسناسي د کړی چریا هغه مسله د ما پایلم کی خو درته به وایم او کنیم درته به وایم چې ما ته پته نشته ځکه چې دا داوا نه ده لیکن حضور صلی الله علیه وسلم مبارک په داوی سره فرمایي چې سغواړي تپوس کوي د زمکی په باره کې تپوس کوي د اسمان باره کې تپوس کوي د فرش په باره کې تپوس کوي د عرش په باره کې تپوس کوي د قبر په باره کې د حشر په باره کې د دوزخ په باره کې د جنت په باره کې چې کوم تپوس کوي زدا غي جواب تاسو ته درکو سبحان الله د حضور علی السلام مبارک دعوت او د طول نبی غیب خزات باری تعالی جل جلاله یا شونات د الله تعالی جل جلاله یا صفات یا افعال د مولا جل جلاله نو کوم تپوس کوي هغه کوي دا داوا څوک کولی شي دا صرف ذات د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا هم هغه سره خای سلونی عما شئت خو چې دا ارشاد یو فرمایلو نو یو صحابی مبارک چې حضرت عبدالله بن حذافه رضی الله عنه دا د پاسیت باندې د خلکو اعتراض هغه به هر وخت پریشان و هغه مبارک سوچ وکړو راشه من مقدا علم نبوت په جوبن کې راغلی یا الله راځه چې نن د خپل نسب مسله حل کړم عرض وکو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم من ابي لما پلار سوق قال ابوك حذافه حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي ستا پلار حذافه یعنی ته د خپل پلار بچی ستا اصل صحیح دی او د خلکو خبره غلطه بس چې زبان نبوت دا تصدیق مهر لګاو داغین رشتو دا چاد مجالو چې د حضرت عبداللہ بن حذافه رضی اللہ عنہ پاسیت بانے اعتراض حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د خپل صحابی مبارک عزت محفوظ سبحان اللہ صحابه کرام دا قیدوا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعالیٰ پاک المحی بیعتائی وآلہ وآلہ عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ دا ایمانو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تزما اصلیت ہم معلوم دین معلوم شو چھو حضور علیہ السلام مبارک دل مغی بیعتائی مدن کی باغ سوکوی چھو چا اصل صحیح چا اصل صحیح کوم چې بي اصل دي هغه یې تل انکار مدینه منوره کې په مجالس نبویه د حضور صلی الله علیه وسلم کې به منافقین هم پټ کې ناشتل یو منافق په دغه ورځ او په دغه مقره پاسې دو ملګرو ته به تورې مذاق وي چې ګورئ دا حضور صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام ته د خپل غیب دانه داوی وړاندې غي زور زم اوس په پته ولې دا منافق راغی حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک مجلس کې وره او وی ویل کته هر څه بیان ولې شنو اوایې چې جنتی مو کدن لخیا ته منافق ورته فورا دا قوم مولا صلی الله علیه وسلم نخلی مبارک نور قوتل چت دوزخی پدی بدبخ بانی چت دوزخی کی دلو بہر لگے دلو ډیر شرمنده شو دا و تحقیق حضور صلی الله علیه وسلم مبارک دا الله تعالی په ورکړي شی وی لم باندې هر جنتی او هر دوزخی پیجنی الحمدلله علی ذلک
د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک نو وړاندې چې څومره انبیاء کرام علیهم الصلوات و تسلیمات تیر شوي دي، هغه کې یو هم دا داونه ده کړي دا صرف د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک کمال سبحان الله خدا غوی مبارک ورکړي شي برکت ته هم لګوي. زما خبره تم خیال لګل فتح الباري في شرح البخاري كي امام اسقلاني رحمه الله فجل نمبر 10 صفحه 221 کې لیکلي چې په دور خلافت د حضرت علي رضی الله تعالی او کې په مدینه منوره کې منافقین او د حضور صلی الله علیه وسلم په غیب باندې اعتراض منافقین نو حضرت علی د په کوفه کې خبر شو نو مدینه منوره ته تشریف راوړل او په ټول خار د مدینه منوره کې منادی وګرځولو او اعلان وکړو چې ټول خلق مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته راجم شي او په خپل او منبر رسول صلی الله علیه وسلم باندې الوافوش شو نو په دغه اعلان سره صحابه کرام هم راغلل او تابعین هم راغلل مؤمنین هم راغلل او منافقین هم راغلل وفادار هم راغلل او غدار هم راغلل اقرار والا هم راغلل او انکار والا هم راغلل اعتراف کون کی هم رال و اعتراض کون کی هم رال تایید کون کی هم رال و تردید کون کی هم رال خلاصہ دا چې خپل هم رال و پردی هم رال د منبر شریف د پاسه وفرمیل اے د محبوب صلی الله علیه و آله و سلم علم غیب باندې اعتراض کون کو خبردار شي زن بنیم زعلیم سبحان الله تاسو جوړه په خپل خیال کې جوړه په کوفه کې ګرځي یا مدینه منوره کې حضرت علی دغه د منبر د پاسه ارشاد فرمایي اے د محبوب صلی الله علیه وسلم په علم غیب باندې اعتراض کوونکو خبردار شي ز نبی نیم ز علیم رضی الله تعالی ز رسول نیم ز امتیم ز پیغمبر نیم ز حیدریم دا علم خار نیم دا علم نخار دروازیم نندر تزه اعلان کوم چې سلونی سلونی مانا تپوس اوکی فواللہ لا تسألونی عن شیئن یکون الى یوم القیامت الا حدثکم به الله مې دې قسم وی چې تر قیامت پورې د کوم سیس په باره کې تپوس کوي او کوي که جواب مې در مک در نکو بیا ما ته عجیب مو آیا خبره ونه سه وګورئ د محبوب علیه الصلاه والسلام نه پس هیڅ دا داوا نه ده کړې کړې دا صرف حضرت علی رضی الله عنه وکړه او اسد الغابا فی معرفت الصحابه جل نمبر 4 صفحه نمبر 22 کې د جلیل القدر تابعی د حضرت سعید بن مسیب رضی الله عنه قول را نقل کړي هغه مبارک فرمایي چې ما کان احد من الناس فيقول سلوني غير علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د حضرت علی نه هو نه علاوه چا هم د سلوني داوا نه راغلی دا فضیلت علمی دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خدا فضیلت علی الاطلاق نہ رہے فضیلت علی الاطلاق نہ رہے زمون دا اہل سنت و جماعت عقیدہ دار ہے کہ فضیلت علی الاطلاق خو پدی امت کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته حاصل دا حضرت علی رضی اللہ عنہ دا فضیلت علمی فضیلت کلی نہ دے بلکہ فضیلت جزئی دے
ولی چې په دې امت کې د حضور صلی الله علیه وسلم نه پس داوه د سلونی بل چا نه ده کړې سوای د حضرت علی کرم الله وجهه. په تفسیر روح البیان کې علامه اسماعیل حقی علیه الرحمت په جلد نمبر 5 صفحه 472 کې فرمایي چې یو تپوس کوونکی د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه د دې خبرې په باره کې تپوس وکړ چې د فرش په باره کې یا د عرش په باره کې تپوس وکړ، نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې سلونی عما دون العرش، یعنی فرش ورش کو د دې خبرې د عرش نه برابر خبرې کوه، د فرش او د عرش خبرې خو د دې دي د عرش نه برابر خبرې کوه. مراشي وګوره حضرت عبدالرحمن صفوري رحمت الله تعالی علیہ په لوح المجالس جلد دویم صفحه 210 او په دویم چاپ کې صفحه 405 کې فرمایي د علامه نصفی علیه الرحمت په حواله سره چې حضرت علی کرم الله وجهه دا خبره وکړه چې ما نه د څه شي په باره کې تپوس کوئ نو کوي، یعنې په دغه وخت کې حضرت جبریل علیه السلام د انسان په شکل کې راغی او تپوس یې وکړو چې اے حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ان كنت صادقا فاخبرني اين جبريل، اے علی صاحب که چېرې ته په دې خپله وینا کې رښتونی یې نو ماته ووایه چې جبریل علیه السلام تو وسلام په دې وخت کې چرته دی، جبریل علیه السلام چرته دی. نو دغه وخت کې چې دا اوس جبریل علیه السلام مبارک دی او په شکل د انسان کې راغلی، نو ده په خپله د حضرت علی رضی الله عنه تپوس وکړ چې علی صاحب که ته په دې خپله وینا کې رښتونی ان كنت صادقا فاخبرني اين جبريل، نو ما ته وایي چې جبریل علیه السلام دې وخت کې چرته دی. فنظر الى السماء يمينا وشمالا ثم الى الارض كذلك، حضرت علی رضی اللہ عنہ اسمان ته وکتل، خی طرف ته وکتل، گس طرف ته وکتل، زمکه ته وکتل، بیا او فرمایل ما سدرۃ المنتہا وکتل، تحت السرام وکتل، دا اسمان نمی برم وکتل، عرش اعلی می وکتل، مشرق میں او کتو، مغرب میں او کتو، شمال میں او کتو، جنوب میں او کتو، بر میں او کتل، خط میں او کتل، خی طرف تا میں او کتل، گس طرف تا میں او کتل، دا جنت درجات میں او کتل، دا اسمانون طبقات میں او کتل. چی جبریل علیہ السلام چر تستور جوڑ شوی نی او دا اسمان پا فضا کی زورند شوی نی، یا قطره جوړ شوی او د سمندر په منځ کې خط شوی نه، یا یو ذره جوړ شوی او په صحرا کې پټ شوی نه، یا تی یو پان جوړ شوی وي کومې ونې پورې نښتې نه. ما خو څوارلس طبقه د کائنات وکتل، ما وجدته فی السماء والارض، ما خو په ځمکه او اسمان کې جبریل علیه السلام بیا نه مونده. ولعله انت جبریل، اے سوال کون کیا تو جبریل علیہ السلام، بس دینا معلوم ہے تو جبریل علیہ السلام. جبریل علیہ السلام فرمائے چی رشتیا دے ہوئے ز جبریل علیہ السلام. سبحان اللہ وائی سبحان اللہ. اس یو حدیث مبارک بل پیش کوم استاسو دا زړه لګ نورم خوشاله شي. دغه حدیث مبارک تفسیر روح البیان جلد نمبر 1 صفحه 7 باندې نقل کړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مبارک فرمایي چې تمام آسمانی کتابونو علوم په قران عظیم الشان او د قران پاک تمام علوم په سوره فاتحه کې،
او د سوره فاتحه تمام علوم په بسم الله کې سبحان الله او د بسم الله تمام علوم د بسم الله په با کې او د بسم الله د با تمام علوم د حرف با په لاندې نقطه کې سبحان الله اوس په خبره ولا سي دي حضور علیه السلام و سلام مبارک فرمایي چې دا تمام آسماني کتابونو علوم په قران عظیم الشان دي او دا قران پاک تمام علوم په سوره فاتحه کې او دا سوره فاتحه تمام علوم په بسم الله کې دي او دا بسم الله تمام علوم د بسم الله په با کې او دا بسم الله دا با تمام علوم د حرف با په لاندې نقطه کې دي اوري لاند نقطه کی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے انا النقطه تحت الباء د بسم الله د باند لاند نقطه زیا د بسم الله د باد لاند نقطه زیم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ځان ته با لاند نقطه ولی و فرمایا دا کی جواب داري د علم نحو د اصول چې الباء للالصاق والاتصال یعنی بعد الالصاق او اتصال د پاره دي چې معنی دا د ملاوولو والا د ملاوولو والا د حضرت علی رحمه د خبرې مطلب دا شو چې د الله د بندګانو الله سره ملاوولو والا یا د الله د بندګانو الله سره ملاوولو والا یا زکا چی حضرت علی درنہو دا ولایت امام دے دا فیزان ولایت قاسم دے ولایت دا غد درن ملاوی دا چشتی قادری سہروردی سلسلی شجرو دا شجرو دا سلسلو اتمام چی دے واخیری حد دا حضرت علی درنہو تنہو ترسی گی یعنی د حضور صلی الله علیه وسلم د سینې مبارک فیض د سلوک او طریقت په زمن کې حضرت علی رضی الله تعالی ہوتا او داغه مبارک نه تر قیامت پورې تمام اولیاء او صوفیاء او د طریقت ته ملاویږي او سالکین واصلین مع الله جوړي په اخر کې یو کمالی خبره واره کمالی خبر واره چې حضرت علی رضی الله تعالی او تعالی دمر علمی مقام او کمال پس باندې بدلګ ذهن کې واځي زمونږ استادانو به مونږ ته دا دراز خبره داسې بیانولا چې دا غي دري وږي سو وږي دي دري اول نمبر وجه داوا چې کله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ پیدا شو کله حضرت علی کرم الله وجهه پیدا شو حضور صلی الله علیه وسلم مبارک تشریف راوړل او به ولا د مبارک ګوتی ورکا حضرت علی دغه تخلق ګوتی مبارک صلی الله علیه وسلم واچولا دویم نمبر دا چې حضور اقدس صلی الله علیه وسلم لاسونه مبارک پورته کړ او د حضرت علی رحمه مبارک یې فرمایل چې اللهم املا قلبه علما وحکما وفهما ونورا یا الله د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ زله مبارک د علم او حکمت او فهم یعنی په هی او د نور نه ډکا د دویمه وجوه چې حضور علی السلام مبارک ورته دعا وکیا به نه کړی ګوټي ولا مبارک صلی الله علیه وسلم په لومړي ځل ورکا او به ورته دا دعا مو کا اوس دریم نمبر حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي دې تم خیال لکه نا اخیری خبره حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي
وي چې کله د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک وصال وشو او موږ رالو ورل غسل ورکولو نو د غسل ورکولو په وخت کې چې کوم یوبه د غسل مبارک د حضور علیه السلام په سینې مبارک باندې پرتی وي نو ما پاغي باندې خلا کې خو د واغه وب ما اوس کلی سبحان الله هغه وب می اوس کلی نو دا ټول د درې درې واړو سيزونو برکاتو چې حضرت علي رضی الله تعالی او الله تعالی ورکړي اوس چې محبوب علیه السلام ولې ګوټي وای او دغه سه دعا ورته کوي چې اللهم الا قلبه علما وحكما وفهما ونورا او بیا د حضور علیه السلام د غسل مبارک او وخت کې چې هغه ته غسل ورکړي کیږي او کوم یو په سینه مبارکې هغه سینا چاغه لم نشرح لك صدرك دا غیده پاسه کمی وبد د غسل مبارک په تیوی او پاغه باندې د حضرت علی رحم شون دیو لګي واغه وبوس کی د سینې تبدلن کم کمالات نه نوځي زکه د حضور علی السلام مبارک نه رستو دغه د علم داوا سوی د حضرت علی بل چاله راځي راځي اورز دافتی په تاریخ 1928 په مطابق 3 سفر المظفر په مدینه منوره کې دادر سر تر رسیدلې والحمد لله على ذلك حضور السلام مبارک باندې درود او سلام کوای اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد واله وبارك وسلم عليه صلاتم وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله